د خوږ نبی صلی الله علیه و آله وسلم ارشاد مبارک ته چې قران عظیم شان به د قیامت پر ورځ د خپل وستون کې شفاعت کوي او اوس خاص کوم خوشال احمد دیدار احمد او ریاض الله صادق ته چې هغه په دستار باندې باندې لیکل خپل سو اشعار ستاسو په خدمت کې وړاندې کوي صلی علی نبی شریف پہ اخلاص ہے آوے دستر بندی مبارک دا خوشحالی مبارک دستر بندی مبارک دا خوشحالی مبارک پاسر دی خلکڑی طالب جانا سینا پگڑی دی دارو خانا سینا پگڑی دی مبارک عرس منویگی
Sakriba Shafa Dalas Kasano Khush Kismat Gora Sumra Khan Dande Dastar Bandi Mubarak Da Khush Ali Mubarak Dastar Bandi Mubarak Da Khush Ali Sardı kalp talip cana ospena pagar.